شیڈول 4 لگے 3 MPO لگے 16 MPO لگے پردا تندی می ولې پردا میدان بدر ته ولاړ خیبر کې مرالې خپل زور دی وکتې مر شهیدان درکړل سرونه مو وشندل خو میدان مو در سونی وي جرګه می وکړله توپک لتا سره وو بختربند ګاډیان لتا سره وي لتا سره هر استه در سره وه منډې هم تا ولې پر میدان دا زلمي درته ولاړ پښتنو خلاصون په خیبر قامي جرګه کې دی چې هغې ډېر واضح اوله پرېکړه دا وکړله چې په 2 میاشتې کې به د پښتونخوا وطن څخه دا ترهګر پوج او دا ترهګر وسلوال تنظیمونه وځي زموږ وطن به خلاصوي او که نه خلاصوي بیا به راوځو په شنه زور به خلاصو موږ خپل کام ته وایو چې د دې بلانو سره زموږ هېڅ لینا دینا نشته په دې کې زموږ هېڅ مفادات نشته دا بلان چې نول پاسوي هم موږ قتل کېدلو چې دا بلان پاسي هم به زموږ ونې بهیږي او دلته که جمهوري نظام و هم موږ جنازې پورته کړي دي که دلته د امریت نظام و هم موږ جنازې پورته کړي دي دلته که د دې ملک آئین نه و هم موږ په بابړه کې 6.5 جنازې پورته کړې او که بیا دا آئین جوړ سوی دی هم موږ دلته د خپلو قامي شهیدانو جنازې پورته کړي دي نو لہذا د دې آئین سره د دوی د دې بلانو سره د دې جمهوریت او د امریت سره د پښتنو هیڅ تعلق نشته په ډاګه ورته وایو چې دا ریاست نه د پاکو خلکو دی نه دلته د جمهوریت خلک ستا نه دلته جمهوري نظام ستا دا د پښتنو قتلګاه ده د تیرو 80 کالو څخه دلته پښتانه قتل کیږي د پښتنو وینه بیول کیږي او دلته د پښتنو پر وینه باندې کاروبار روان دی او دا کاروبار ټول د پنجاب واکدارانو او د دې ملک د پوج جرنیلانو روان کړی دی هم د دې ګیلمن وزیر په جنازه کې د دې اعلان وسو د هغه وروسته د دې دپاره کار پیل سو چې په اول پړاو کې به مشر منظور پښتون دې صوبې ته راتلی دلته به ټولو نماینده خلکو ته ټولو سیاسي ګوندو ته دعوت ورکوي د دې جرګې خو د دې ریاست هغه پښتون دشمنه پالیسیانو تاسو ولیدې چې دلته د مشر پر راتګ باندې بندیز ولګوي بیا د هغه وروسته موږ یو وفد جوړ کړي چې دغه وفد به دلته دغه ټولو نماینده خلکو ته دعوت ورکوي خو دا وفد چې چیرې هم د جنوبي پښتونخوا کمې ولسوالۍ ته تللی دی موږ هلته جلسه او جلوس نه دی کړی موږ صرف خلکو ته دعوت ورکوي د دې جرګې او په دا هره ولسوالۍ کې پر دې وفد باندې FIR سوی دی او په هغه FIR کې غیر قانوني دفعات دوی اچولي دي بیا د هغه بعد چې کله دغه جرګه را نږدې سوه دلته زموږ د ملګرو نیول ګرفتاریانې شروع سوې چې شاوخوا تر 1000 زیات ملګري زموږ دا وخت هغه هم د دې ریاست په زندانو کې دي او ټول په غیر عیني دفعاتو کې نیول سوي دي او ټولې لارې وتړل سولې دلته د ملګرو پر کورو باندې چاپې سوې پر ملګرو باندې هغه د فرنګي راپاته تور قانون 3 MPO 16 MPO شیډول 4 دغه دفعات مسلطه کړل خو دا هر څه روان ول بیا هم زموږ د دې ملګرو وسلې اوچتې وې موږ اوله ورځ فیصله کړې وه چې هر اسمان را نړی موږ به خامخا د پښتنو قامي جرګه کوو خو بیا چې په دې هم عزیزانو زړه نه سو یخ بیا هلته د خیبر په میدان کې چې زموږ ملګرو د میلمنو دپاره کم انتظامات کول هلته مختلفه کمیټیانې جوړې کړې وې 4 حملې هلته د جرګې پر ځای زموږ پر ملګرو باندې وسوې چې هلته ټولې خیمې وسوځې ټول د انتظامات سامان یې وسوځل انسو ګیس استعمال کوي شیلینګ یې زموږ پر ملګرو وکړي لاټي چارج یې وکړي خو د دې هر څه باوجود څلوره معامله یې مخامخ ډزې وکړې چې زموږ ملګري تر شنه اسمان لاندې په میدان کې ورته ولاړ ول 4 ملګري په شهادت ورسول تر 12 زیات زخمیان کړل نو دا ټول د دې ریاست هغه عمل دی دا ریاست د پښتون قام ته دا ور ثابتوي چې موږ به ستاسو وسایل هم لوټو موږ به ستاسو عزتونه هم لیلامو موږ به ستاسو سرونه هم پرې کوو موږ به ستاسو وینې هم تویو خو تاسو به فریاد هم نه کوئ او که تاسو فریاد کوئ بیا به موږ نور پښتانه وژنو نو په دې کې دا شک نه سو پاته چې دې ریاست ته خلک هر نوم ورکوي موږ دا په ډاګه ورته وایو چې دا ریاست
نه د پاکو خلکو دی، نه دلته د جمهوریت خلک ستا، نه دلته جمهوري نظام ستا. دا د پښتنو قتلګاه ده د تیرو شپږ اویا کالو څخه. دلته پښتانه قتل کیږي، د پښتنو وینه بیول کیږي او دلته د پښتنو پر وینه باندې کاروبار روان دی او دا کاروبار ټول د پنجاب واکدارانو او د دې ملک د پوځ جرنیلانو روان کړی دی. هم د دې هر څه باوجود عزیزانو موږ ورته ولاړو، دا مو ثابته کړه. هلته د دوی یو جرګه راغله، په هغه جرګه کې ټول د حکومت خلک ول. موږ هغې جرګې ته هم ډېر واضح دا خبره وکړله چې 4 دې شهیدان کړي یو، چې 400 نور شهیدان یې خامخا جرګه درته کوو، پر دې میدان درته ناست یو، ستاسو یې وس موږ راغلي یو په دې اراده باندې. نو بیا موږ دا جرګه وکړله او دا جرګې د ټول کام په نمایندګي باندې چې هلته رضا لالا دلته درته بیان کړي د ټول وطن نماینده سیاسي ګوندونه، نماینده خلک، وکیلان، ډاکټران، پروفیسران، قامي مشران، قبایلي مشران، د هرې طبقې سره تعلق لرونکي خلک هلته موجوده ول او د دې ټولو په متفقه توګه باندې دې جرګې پریکړې وکړلې او هغه پریکړې موږ پر سټیج درته بیان کړلې. نو لہذا دلته اوس د پښتانه د خلاصون لاره دغه ده چې دا د خیبر د جرګې پریکړې موږ عملي کوو. پرون تاسو ولیدل چې دلته یو وار په سینټ کې دا آئیني ترمیم بل پاس کوي، بیا د شپې پورې 11 بجې باندې د قومي اسمبلۍ اجلاس شروع سو او دا اجلاس سهار تر 5 بجو پورې روانو. بیا د سهار وختي پر 6 بجو باندې په ایوان صدر کې تقریب ورته کښېښوئ. دلته دستي صدر صاحب هغه دستخط کړل چې دا ترامیم یې پاس کړل. نو موږ دا خپلو پښتنو ته وایو چې دلته موږ په زراو د پښتنو جنازې پورته کړې، په یوه ورځ مې پورته کړې. دلته موږ په درځنو د وکیلانو جنازې پورته کړې. دلته زموږ عزتونه لیلام سول، دلته هر جبر وسو. موږ هیڅوک نه ولیدل چې دلته کم سے کم خبره هم کړې په دا پارلمان کې، لیکن چې د دوی د مفاداتو وار راسي ټوله شپه دا ټول ایم پی ایز دا ټول منیز ویشول، نه چاته خوب ورتلی، نه بیا څوک ناجوړه، نه د چا بله مسله وله. ولې د بادارانو حکم ولو، ټول د بادار د حکم ماتحته ناست ول او دا بل یې پاس کوي. نو موږ خپل کام ته وایو چې د دې بلانو سره زموږ هېڅ لینا دینا نسته، په دې کې زموږ هېڅ مفادات نسته. دا بلان چې نه ول پاسوي هم موږ قتل کېدلو، چې دا بلان پاسي هم به زموږ ونې بهیږي. او دلته که جمهوري نظام و هم موږ جنازې پورته کړي دي، که دلته د امریت نظام و هم موږ جنازې پورته کړي دي. دلته که د دې ملک آئین نه و هم موږ په بابړه کې 6,500 جنازې پورته کړې. او که بیا دا آئین جوړ سوی دی هم موږ دلته د خپلو قامي شهیدانو جنازې پورته کړي دي. نو لہذا د دې آئین سره، د دوی د دې بلانو سره، د دې جمهوریت او د امریت سره د پښتنو هیڅ تعلق نسته. د پښتنو خلاصون په خیبر قامي جرګه کې دی چې هغې ډېر واضح اوله پرېکړه دا وکړله چې په 2 میاشتې کې به د پښتونخوا وطن څخه دا ترهګر پوځ او دا ترهګر وسلوال تنظیمونه وځي، زموږ وطن به خلاصوي. او که نه خلاصوي بیا به راوځو په شنه زور به خلاصوو. چې دلته په قامي تربورګلوۍ کې یو بل سره وژنو، د 5 فوټه مځکو دپاره یو بل سره وژنو، خپلې ورېندارګانې کونډوو، بیا راسئ پر قامي ننګ باندې سرونه کښېږدو، د قام دپاره د شهیدان سو. که چیرې دا ترهګر پوجان نه وځي بیا به ورته راوځو، داسې پاڅونونه به کوو، لویې لارې به ورته تړو. دا به خامخا په منو، دا زموږ عیني فیصله ده او دا د ټول پښتون ولس فیصله ده. دا به عزیزانو خامخا په منو. بله خبره چې دلته پر سیاسي کارکنانو باندې یا چې څوک د کام خبره کوي پر هغه باندې هغه د فرنګي د وخت تور د پاتور سره دی، بس د دې ځای په ټلیفون باندې ساین وکړي چې دا دفعه وروره موږ دا ورته وایو چې نه د چا د ویرې راوتلی یو، نه یو چا لالچ راکړی دی، نه د یو چا په یاري و دوستي کې راوتلی یو، نه د چا خاطر را سره دی. د دې خاورې دپاره او د دې خاورې دپاره چې کوم شهیدان سوي دي او د دا خپل ولس دپاره په ننګ افغاني باندې په شعوري توګه دې قامي مبارزې ته راوتلی یو. شیډول 4 لګئ، 3 ایم پی او لګئ، 16 ایم پی او لګئ، پر دا تندې مې ولې پر دا میدان به درته ولاړ یو. په دې
په دې اربو باندې موږ نسي غلي کولای، په دې اربو باندې موږ نسي ټیټولای. موږ اوله ورځ د خپل خدای سره بیا د دې قام سره واده کړې ده چې نه خرڅېږو، نه ټیټېږو، نه ډارېږو. ته به څه یې، ستا ویرول به څه یي. پر دې میدان درته ولاړ یو. په خیبر کې هم راغلې، خپل زور دې وکتی، موږ شهیدان درکړل، سرونه مو وشندل، خو میدان مو در څه ونیوی. جرګه مې وکړله، توپک له تا سره و، بختربند ګاډیانې له تا سره وې، له تا سره هر اسله در سره وه، منډې هم تاولې. پر میدان دا زلمي درته ولاړ ول. نو البته وار به نه خطا کوو، دا د دوی آخري سلګۍ دي، دا د دوی آخري عربي دي. اخلاقي طور دوی شکست خوړلی